اکثر ملګری مختلف زیش پلاتینا اخلی به پاسه انتقالې شه مسالې یا رټینا ګروکېری نامخ شه درې مینور پر تغییر وی जो मेरा हाउसिंग सोसाइटी से मौजूद है चिड़िया खान रोड बंदे वाके याद हो ड्रोन फुटेज वा तो से सारा शेयर काई और की में फैसिलिटी दी एगे डिटेल वा देर काई और चे किम मले के दा एगे सारा वा डिटेल सारा खबर है कयू करी मिट सारा दा प्रोग्राम मिट सारा एसी है बिस्मिल्लाह रहमान रहीम हम जदली सतो से सारा महतेबिया जो मेरा हाउसिंग सोसाइटी चिड़िया खान रोड बंदे वाके याद हो तकरीबन 12 15 मिनट दे बनो ना मजा अल्लाह होता हो 2 3 मिनट ना उरंगना बेहतरीन लोकेशन ये दा نو پدا چې کی می فیسلټی دی مټ سره انجینیر احسان صاحب موجود ده او ملک راحت صاحب دواړه نوې جمیرا هاوسینګ حواله سره کمنټس خو لري السلام علیکم وعلیکم السلام احسان صاحب جمیرا هاوسینګ جو څه کی می فیسلټی تاسو ته نو ول خو می جو تاسو شکریا ادا کوي چې تاسو دا کوي او ته ملک صاحب دی شکریا ادا کوي جمیرا هاوسینګ سوسایټی ته ته وکړ لمخ شاته سے شالی دو خو انشاء جو ته بیا سی به بدل شي نو چینجز راغلي وي دا دی کجی سکیورټی سیستم موجود دا روډز جوړ دی ډرینز جوړ دی چې کیم پارک تا جماعت تا جی چار دیواری دو چې کیم مین فیسیلیټیز په اسلام آباد او په پېښور چې ور کوي او په داسې سایټی شه موجود وي بجلی خپل ګډوي ګنټې نو بجلی وی ګنټا لوډ شیډینګ وی که تاسو وګورئ دي داسې په ټول باندې شاته هغه نشته جی چې کیم سایټی دو آی پروډ دو انو سی ملاو دو ترانسفارمرینه لګیدلی دي په سٹارټ شه جمیرا پټرولیم پمپ تا لکه دغه فیس چې کیو په دوه بجې سیا خپل چیر ته تلای شي لکه جمیرا هاوسینګ چې تاسو ته څه داسې فیسیلیټیز پوتې نه دي چې موږ یې ووینې او ګیس پوتې دا چې کیم نه د کونسل تر وغلن د چې سی ټول نه پله جمیرا هاوسینګ ته ملاوي شي اور هڅه صاحب اکثر ملګری مختلفه ځای شه پلاتینا اوخلي په پاسه انتقالې شه مسالې ٹھیک شو یار ایٹینا گروکیری نام مخش دری مینا اور پر تغییر بھی ایک حوالے سر تو سو کمنٹس پیش کرے امجد بھائی دیر اہم کوسچن دے کو مش کاروبار دا پہاڑ دے چھ کیم دے سوی گوڑی میرا دے تکائی تو کی سارے کا اوکڑا پانی شدا مسئلے مسئلے ڈیرے دی پینتے کلاتے شے مسئلے چاو خوست ائی زئی بے ایک پیسے را سہولی نہیں یا وڈیرے پیسے او خلیبا او رکشی پو او ایرن آباد پدا جمیرا ہاؤسنگ سے دا مسئلے نشتا دی دا دیے نکا نائی جائیداد تا لکا ٹھیک جائیداد تا ہری دیے ندا کڑا پدا سے دے انتقالات ہے سکے سم تکلیف نشتا ہو بیا ایغن آباد مجھ سے چھتا کڑی دی کمپیوٹرائز انتقالاتی دی وہ ایغن آباد بار تا دا مسئلے مسئلے شتا دی دیے اول جماعت جوڑ کڑا دا پارکی جوڑ کڑا مین روڑی نے رسولی دی لکا کیرین آواز انہی جوڑ ہو دیے چاکی ماں وادے اسا رکڑی ہوئے بجلی ہر ایک تے خپل سٹریٹ تے لگا ٹرانسفارمر لگا ولی دی او قواعد او ضوابط چھ چاو تا نکلی دی ای عجیب عملی کڑی دی تو سے خپل پر ڈرون پو رو سی ائی لگا دی چ سو ویلی دی ای پی رکڑی دی او میٹ سے چھتا زین او خستی دی ا خلق مطمئن دی او چ دا میٹ چھتا زین او خستی دی میر راستر گیا اوسرا چی گئی دی و آغا پا آغا خپل حرید بندے خواست دی میر دا غریب خلق تا داو یہی چی دا دی اسلام آباد طرز چکیما سوسائٹی دو دے ٹی ایم اے نا اپروڈ سوسائٹی میر دا سول کائی کا دے سیمرا دے میر غریبہ طبقہ دو دے غیبانی چکیم نے میر اوڑی نا دی دے گتا زدہ گین چکا بار دی سیک او کا پاکستان سے ننا دی او کا پبانی شے دی چے آگا خواہش یہ بھی دا دے پدا سوسائٹی اسی چے پوتے نشی دے گے مکینا دا پیدا اخلی او اخپل پیسے دا تو صحیح دے سے انویسٹ کو او پدا سے میر احسان بھائی تا دا ریکویسٹ آکا ہے چھ چھ مہینے میں ان شاء اللہ دے میں سپورے اڑی نے تھا وہ ایرن آباد کا سے غریب کا سوئی چھ دیر نہ رسی یا پیسے پساؤ بھی وہ نیرا طریقہ ہے نہیں بے ودا ان شاء اللہ
چه مہینے اور اوتا کئی لگا دا یو پی کی زیادہ پش ہے دے تو سے پر ایوا گھاٹا خبر ا دو مننا تھینک یو قدر منے ملک رحمت سے خبرات سے اور ودرے ملک انجینئر احسان اللہ سے خبرات سے اور ودرے نو سے کا دس ملگری چا 12 یا پاکستان سے کچر اگے تا پتہ نہ کی یار مش دے پورا مناسب زوی سدا نو تو سے خپل پر دایر لجائی سی دا زوی پکتا یا سی انشاءاللہ چ دی روشی دا زوی خوش اسی او کسونا دس تو سے تمہ مختی چ انشاءاللہ اگے نہ چرا مڑا ریے جی پلاوی تلائی سی بزور تا خپل ڈیٹیل شیئر کرے اپ اس ولکا سے کیڑے دیر تل ملک پراپرٹی شو روم میں دا انجینئرنگ یونیورسٹی تا پر دغاڑی ہن روڈ بند دے دا ملک سرفراز پٹرول پمپ سارا مو تارت لائف ہی ہے او اے دی خپل افیسا پر دغا جمیرا ہاؤسنگ تچ سرنگ مین انٹرس پندر نہ ہو دے دا دی خپل افیس دا خپل سٹاف ہی دا دے یا تو سر لائف ہی انشاءاللہ میں انشاءاللہ تو سے تاوے سم مشکلات نہیں پچھے دے سارا مشتو سے نہیں اجازت ہوڑی سارے کیمرہ مین دوست علی ہم پاکستان زندہ باد